the party is able to have for a leader. Provide one key to our minister, Pakai, who will be one market. Inshallah, Namu Minde, Inshallah, for a leader, Inshallah, the Sindhu, the party became the peace. Also, the author Zeus, the team number one of the week. The team number one did a little some TV. The Zuna team with one, the Shah Santa Quasco, Jamai Rashi, or Tasso de la Fuerza de la Fuerza de la Fuerza de la Fuerza. Sasu, the Kuru Sumria Dako, Chemongam, Dumre Dako, Azel Tarade, Azako Sufi, Haji Sajid, Narada Femle, Changes, Zamong Yu, Sasu Sufia Dako, Chedunaka program, Mudet Tarens, Chedunaka Samoka. The Mongol Wanda, the Catamount election, Havalisara, Chipapala Sitamala Rwanda, the Mongol Milkau, Chitasu Lansa, Veleta Kipadija, Saki Shirkatuko, Dasu Papala Sitamala, the election palace, Inshallah, La Tenta, Step Lagaway, Among Pira, and Paranda Kamiaway. Zalatadama, Jawane, Dutta
سے قانون لیگ کا خلق بنا ہوگی دائی خودندر کا جبنی الیکشن کرتے دے ایم پی اے رہ جائی دے سامو قفان والا روزتا نلم من تاثر نامو کدر ساتھ پھوٹا پاٹنے مشران دی دائی الیکشن نفس تاثر پارس کیوں کدر تا سامو کو بھی دوار میرا مجات والا رو اگم و رسل دا خدا کرے دکتر ساتھ پھوٹا پاٹنے مشران دی کدر من دا زلے تنظیمو کدر تاثیر صدر سے اناس نے اگر ساتھ پھوٹا رکھ پلے رشتے ندی پہ گے زی خوب اوے کہ منگا ایم پی اے گان شو من بطاوت کو من بمن قرآن کو زدر موجود ایم پی اے نرپی کے تریان سکتا دا تا پاوت کو تا خو پدت تا پر سائی پور کے میں ایکشن کرتا لے ہو تا جتی سخی مدو کو تا دے سمجھے ندی جسر رو رو تا خو تا لے ناکام ایم پی اے خلے جستا ایم پی اے دے او فرستا مبارا ایم پی اے خلق کے لازم وړه پیمانه باندې خپل بجټ کې او کوم چې نیښ په نیغه له خلکو مسلې د هغې سره ډېر تعلق لري او زمونږ غوندې خلک چې راځي نو صرف دې لپاره راشو تاسو ته مینت وکړو زاري وکړو چې زمونږ دې ملګرو ته اوټ ورکوي دلته خو دی نومونه جدا جدا دي او نه حیراټین دي نو چې زه یې یو یو نوم وایم خو دی عرفان دی او بیت دی او ارشاد دی نو لاټین وایم بس لاټین نوم ورکوي لکه ځان څنګه ګټ ورکوي او چې رښتیا خبرې نو دې نورو خلکو خو چې دا کوم مشران بیا بیا راځي دوی خو مشران شته دا د نشنل پټه تاسو چې کریشتیا د کوم کوي کوم دا نران دي کله چې مو پر کوم خبره پښتو مو راځي او زه د مینار دي مرګرو ته چې په حقیقت کې په دې وطن کې مونږه د انسانیت خبره کوو نو مونږ چې مونږ مسلمانان مونږ خپل حق لرو خو مینار دي ولو په دې ملک خپل حق لري او زمونږ د پټۍ د نبی د سوچ مطابق چې څنګه زمونږ اکا نامدار حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم کوي چې د خپلې عقیدې په احترام کې او په هغې باور کې خو د بل د عقیدې احترام په دې لپاره کې چې ستا د عقیدې څوک مطلب دی چې بل احترام ونه کړي لکه رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ته دا لار ښودلې ده چې کوم د خدای بنده دی که د ده هر عقیده ده خو د ده په دم دومره د کفر حق دی چې څومره د مسلمان دپاره دا دلته خو خلک په کور کې کورنۍ جوړ کړی دی او دلته راځو دلته راغلی وای دې سړک ته پاره مخکې شینبل او دغه منظور شوی په دې الیکشن کې شاک شاک خو چې الیکشن ته نشي بیا نو هسې نه چې بیا غیر ورکړي چې شینبل دې نه اوجت کړي لکه په توقو باندې چې کوم خلک مشران دي او خدمت یې نه دی کړی او د کومو خلکو دې وخت کې مشري نشته نو تاسو به دې ځکه ورته کوئ چې هغې خو معلوم شو دې شریان له ورکې خدای شته چې لاسر کې جغې د ده سره به مثال کوي استاد حق او زمونږ د نشتریانو خو یو دغه ایمانداري او نرتوب مشهور دی او دې وخت کې به په نرتوب باندې کار کوي ځکه چې دلته خو د حکومت دا چې کوم طرف ته موږ لاړو نو دې وخت کې چې د خلکو هر غواړه ما سړی وي چې خدایه ته به ټماټر نه یې د بازار نه ته به اوړه نه یې ته به چینی نه یې کوم سړی چې د بازار نه وړه چینی یې او دې خو ته به جوړه وړه نه شوړه نو دې خو به خدای رښتیا پوښتنو غیرتي پیدا کړي یې خو هم نشته نه ورکړي پس د دې به چې کوم دې بل چا ورکړي او خدای شته که چې یې یمو فرق نو په دې دنیا دې کوم مجرمانی او خرم مجرمانی هغه دا کوم عمل دې کوم کارو خلکو او پر دې کارو فوجان راوستي او په زور راوستي نو دې دې ایمان نو څه کې یې باندې کې مو خو یې ځکه وایو چې کوم سره دا به لګي دا سوبې دې لکشنجل سره نو چې زما د سالپور د واډونو الیکشن د تاسو ګرو په ګډ عدد کې راجمع شوي وایي خدای پاک چې اړیدلې په خپلو قدرتونو پېژندې شي زه د دې سره خپلم چې ان شاء الله تعالی راتلونکی الیکشن په راکې کې کوي او په خپلې کې به وي نو که ته وایې چې دنده نه په کاله کوم ګرانو مرګرو وې زه پټون
زین پختون زما په سر شمله کګه وتړی زین پختون زما په سر شمله کګه وتړی پس لمرګه چې مې زنه په خاصه وتړی دا مې د پلار نیکه یادګار مې ژوندی پاتې شي خازې د قبر ته مې توره او نیزه وتړی که په ژوندون مې پوره نه شو دا ارمان دی زما د انقلاب جنډه زما په جنازه وتړی